الله تعالی چې به کله یو قوم ته یو پیغمبر لیږه نو دغه پیغمبر له به داسې معجزه او داسې دلایل ورکول چې هغه قوم به د هغې نه عاجز د موسی علیه السلام په دور کې سحر او ساحري ډېره زیاته وه هر یو دویم دریم کس به ساحر او جادوګر به الله تعالی چې موسی علیه السلام د قوم ته راولېږه نو داسې معجزه یې وله ورکړه چې هغه ټول ساحران جادوګر هغه په ځمکه باندې را پرېوته او الله تعالی ته سجده وکړه چې د عظیم قدرت زموږ سره نشته دی موسی علیه السلام سره یوه امسا الله ورکړې وه چې کله به دغه امسا په ځمکه باندې پرېښوده د هغې نه به یو لوی اژدها جوړه شوه او چې کله به ورته بیا لاس که نو بیا به د هغې نه امسا جوړه وه موسی علیه السلام چې به خپل لاس دا به یې په ترخ کې کېښودو چې کله به یې راوویسته نو دغه لاس به داسې تیزه رڼا کوله چې د نور رڼا به د هغې ته نه رسېده نو هغه خلک ټول د هغې نه عاجزه شو د عیسی علیه السلام دور چې وګوري نو په هغه وخت کې ډاکټري او علم طب والا خلک ډېر زیات وو طبیبان پکې ډېر زیات وو الله تعالی چې عیسی علیه السلام راولېږه نو داسې دلایل او داسې معجزات یې ورکړه چې د هغه وخت تمام طبیبان او ډاکټران د هغې نه عاجزه وو عیسی علیه السلام به مړي ته ووایي چې قم باذن الله نو هغه مړی به پاڅېده عیسی علیه السلام به د خټې نه یو مارغه جوړ کړ هغه مارغه ته به وایي چې زه واولوځه هغه مارغه به واولته عیسی علیه السلام به د خلکو په کورونو کې چې به کم څه پاخه و یا به کم د ځان دپاره خوندې کړي وو عیسی علیه السلام به د هغې خبر هغه خلکو له مخکې ورکړ نو داسې معجزات یې ورکړ چې د هغه خلکو د هغه وخت چې کم طبیبان او ډاکټران و هغه ته عاجز وو چې کله د نبي کریم صلی الله علیه وسلم دور و نو په دغه دور کې شعر او شاعري ډېره زیاته وه فصاحت پکې ډېر زیات و بلاغت پکې ډېر زیات و د دغه مکي شاعران چې وو د هغه په بلاغت او په فصاحت کې ډېر زیات مشهور وو هغوی چې به خپل شعر او شاعري ولیکه نو بیا به یې په کعبه باندې راژونده کړه چې زما د پایې څوک مقابل شته زما د شعر او شاعري په مقابله کې څوک شته راشي زما د شعر مقابله دی چې کله الله جل جلاله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته د نبوت د اعلان اجازت وکړو او نبی رسول الله ته الله پاک قرآن ورکړو چې دا عظیم کتاب دی دا قرآن معجز کتاب دی چې ټولو دپاره عاجزه کوونکی کتاب دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله سورة الکوثر نازل شو علي صاحب ته حکم وکړو چې سورة الکوثر دا ولیکه او په خانه کعبه باندې راژوند کړه چې د مکې د فصحا او بلغا شاعران راشي او د قرآن عظمت ویني او د قرآن عزت ویني او د قرآن اعجاز ویني چې قرآن څنګه کتاب دی چې کله ولیکل انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر او دای په دې کعبه باندې راژوند کړه نو د مکې به فصیح بلیغ شعرا به راتله هغې ته به یې کاته او حق حیرانه به و چې دا څنګه کتاب دی په معمولي الفاظ چې موږ ګورو په ظاهره باندې ډېر مختصر الفاظ دي لیکن ډیر جامع او مانع الفاظ دي ډیر لوی معنی لري ډیر لوی کمال پکې پروت دی چې دا څنګه کتاب دی نو یو شاعر به راتله کاتب ورته خو جواب به نه شو کولی بل شاعر به راتله کاتب ورته خو قرآن به نه شو د هغې بدله او مقابله به یې نه شوه کولی اخره کې د شاعرانو استاذ لبید شاعر چې په هغه وخت کې لا اسلام نه راوړی بیا وروسته اسلام هم قبول کړی دی دغه لبید شاعر چې کله د قرآن د عظمت ولیده او د قرآن دا سجع او قافیه او د قرآن بحر او د قرآن اوصاف او د قرآن کمال او د هغې تلفظ او د هغې الفاظ دا یې ولیده نو نور خو هغه په شعر و شاعري په فن کې خو ډېر ماهر و نو چې کله دا الفاظ ولیده چې انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر بل الفاظ سره نو ورسره ولیکل ما هذا قول البشر چې دا د انسان قول نه دی دا د الله کلام دی دا د انسان اقوال نه دي دا د انسان کلام نه دی دا د الله کلام دی نو قرآن داسې یو معجز کتاب دی چې هر چا دپاره عاجزه کوونکی دی چې کله کافران ووایي چې دا قرآن نبی علیه الصلاة والسلام د ځانه جوړ کړی دی نو الله تعالی په دې قرآن کې دغه کافرانو له درې قسمه چیلنج ورکړه درې قسمه وایي که تاسو وایي چې دا قرآن نبی علیه السلام د ځانه جوړ کړی دی نو تاسو نران شئ او د دې قرآن په شان یو قرآن راوړئ نو چې کله د دغه چیلنج نه عاجز شو قرآن په شان نشو راوړی دویم چیلنج ولا خدای پاک ورکوي فاتو بعشر سور مثله مفتریات د ځانه جوړ کړئ او دا خو یو سل څوارلس سورتونه دي تاسو صرف لس سورتونه راوړئ
چې د دې نه عاجز شو نو بیا ورته خدای پاک دریم چیلنج ورکوي وایي فاتو بسورة من مثله د دې قرآن په شان یو صورت راوړئ یو صورت او چې ستاسو سره څومره معاونین او مددګاران جوړېدی شي د ځان سره ملګري کړي او د قرآن د یو صورت مقابله وکړي یو صورت د هغې په مقابله کې راوړئ د هغې نه عاجز شو الله فرمایي ای نبي علیه السلام قل ته ورته ووایه لئن اجتمعت الانس والجن على ان يعتوا بمثل هذا القران لا يعتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا کچرته دا کافران ټول د یو بل ملګري شي او انسانان او پیریان راجم شي او دیو په دې خبره باندې خپل عهد وکړي چې موږ به د قرآن په شان بل کتاب راوړو الله فرمایي ته ورته ووایه چې نه شئ راوړی که تاسو د یو بل ډېر مدد وکړئ خو د قرآن عظیم کتاب په شان به تاسو بل کتاب را نه وړئ دا قرآن د الله کلام دی دا قرآن د الله خبرې دي القرآن کلام الله تعالی غیر مخلوق قرآن د الله کلام دی دا مخلوق نه دی قرآن ته به مخلوق نه وایي په دې باندې ائمو جیلونه خوړلي دي سزاګانې پې خوړلي دي مرګونه په دې باندې شوي دي خپل ځانونه قربان کړي دي خو د قرآن دفاع یې کړې ده د قرآن عزت خلکو ته ښودلی دی د قرآن ادب او احترام خلکو ته ښودلی دی نو قرآن د الله کلام دی او قرآن دغه یو قرآن دی دا خبره هم غلطه ده بعضې د علماو په خوله باندې هم دا خبره ده چې یاره قرآن په دوه قسمه دی یو قرآن نفسي دی بل قرآن لفظي دی چې کوم قرآن نفسي دی نو هغه قدیم دی او هغه مخلوق نه دی او کوم چې قرآن لفظي دی نو هغه مخلوق دی او هغه حادث دی او دا چې کوم دی نو قدیم نه دی او دا د الله کلام نه دی نو بعضې خلک پکې داسې خبره کوي حالانکه دا خبره بالکل خطا ده قرآن کې هېڅ چېرې تقسیم نشته او نه په قرآن کې دا تقسیم چېرته په دې قرآن کې پخپله شته او نه په حدیثو کې قرآن کې تقسیم نشته یو قرآن دی دا د الله کلام دی دا قدیم دی زمون الفاظ زمون اصوات دا حدیث کې دی چې خو د الله کلام حدیث نشي کېدی اعلی حضرت په خپلو دریو څلورو تصانیفو کې د دې باقاعده مکمل وضاحت کړی چې قرآن کې تقسیم نشته قرآن د یو قسم دی چې دا د الله کلام دی او دا غیر مخلوق دی دا قدیم دی دا حدیث نشي کېدی نو ډیر خلک چې دا خبره کوي نو د دې په اړه کې د دې خبرې په اړه کې خلک راوچت شو او وایي چې مونږ کم قرآن سوځو مونږ چې کم قرآن ټوټې ټوټې کوو مونږ چې په کم قرآن کې دا منو چې په دې کې دروغ کېدی شي نو هغه مونږ قرآن لفظي یادو خو مونږ کلام لفظي یادو کلام لفظي خو یې خلکو ستاسو په لیز باندې هم هغه هم حادث دی او هغه هم مخلوق دی نو په مخلوق کې خو دروغ هم راتلی شي مخلوق خو حادث هم دی العالم حادث مخلوق خو هغه خو عالم دی هغه خو حادث دی خو حادث کېږي نو لہذا دا کلام هم حادث کېږي لہذا دا خبره خطا ده کلام یو کلام دی چې هغه د الله کلام دی او هغه قدیم دی هغې کې تقسیم نشته دی لہذا د قرآن عظمت وپېژنئ د قرآن عزت وپېژنئ د قرآن سره مینه وکړئ د قرآن تعلق پیدا کړئ دا قرآن داسې کتاب دی چې دا بېوفایي والا کتاب نه دی وایي الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامه دا قرآن به د قیامت په ورځ باندې خپل د صاحب شفاعت کوي تر څو پورې چې خپل صاحب شفاعت کوي او جنت ته داخل کړی نه قرآن به د شفاعت نه قلاریږي او په قبر کې چې هلته به ستا هېڅوک مددګار نه وي هېڅوک به دې ملګری نه دا قرآن مجید به راځي د ده نه به یو شکل جوړیږي او دی به په دې خپل صاحب باندې چې چا ورسره تعلق ساتلی چا ورسره مینه ساتلی چا یې تلاوتونه کړي د چا ورسره مینه عزت او احترام ورته لري نو په قبر کې چې کله دا مړی کېږي دا قرآن به راشي دا نه به یو شکل جوړ شي په دې باندې به له پاسه په دې خپل صاحب به وغوړولی شي د عذاب فرشتې چې راشي چې موږ ورله عذاب ورکوو هغه قرآن به وایي چې زه یې نه یم پرېښودی زه بېوفایي والا کتاب نه یم نو زه هم اوس په دې یوازې او تنها نه پرېږدم عذاب ته یې نه پرېږدم دغه فرشتې به الله ته لاړې شي او الله تعالی ته به عرض وکړي چې ستا کلام اپې له پاسه غوړېدلی دی او دا سړی ګناهګار دی دله موږ سزا ورکو نو الله تعالی به دغه د عذاب فرشتو ته ووایي چې زما کلام وله پناه ورکړې ده نو تاسو تم قلار شئ پناه وله ورکړئ ما دې بخلی دی او ما د ده ټول ګناهونه بخلي